ننګرهار کې له پاکستانه د تورخم له لارې د راستنیدونکو افغان کډوالو لپاره اسانتیاوي رامنځته شوي او د یو کم د جوړېدو تابعیا نیول شوي. د ننګرهار ولایتي چارواکي وایي د لالپورې ولسوالۍ اړوند سیمه کې په نوي جوړېدونکي کم کې به د لرو پرتو د سرپنا نه درلودونکي او بې سرپرسته راستنیدونکو کډوالي کورنۍ په موقت ډول میشي. دوی همداراز وایي په تورخم کې د کډوالو لپاره بېلابېلې اسانتیاوې برابرې کړي او د خوراک د بندوبست تر څنګ ورسره یو اندازه نغدي مرستې هم کوي. کیم باندې اوس کار روان دی چې د لرې ولایتونو مهاجر کم راځي یا دلته څوک ځای نه لري هغه دلته یو څو ورځې تیرې کړي تر میاشتې پورې او دوی ته هغه خپل د ولایت دپاره د تک ترتیبات برابرېږي. نو دوی به دې کې دلته اوسېږي بیا به دوی ته د خپل ولایت د تللو لپاره ترتیب برابرېږي او دا سفري او د دوی د خوراک او د هر څه انتظام مکمل انشاءالله چې په دغه کیمپ کې به کېږي. بل خوا د دغه ولایت د عامې روغتیا ریاست مسؤلین وایي راستنیدونکو کډوالو لپاره یې په تورخم ښارګوټي کې د 24 ساعته روغتیایي خدماتو اسانتیاوې رامنځته کړي دي. ټول صحي ټیمونه ټول صحي ارګانونه چې دي په تورخم کې د ورځې ټول موجود دي او د شپې د خوانه موږ تقریبا درې کلینیکونه البته څلور کلینیکونه د نوکری په شکل باندې هلته خلکو ته خدمات ارزه کوي. هغه که په هره برخه کې د او پی ډي په برخه کې د نارینه د او پی ډي په برخه کې د زنانه د او پی ډي په برخه کې موږ هلته زنانه سټاف هم لرو نارینه سټاف هم لرو. نو څلور ساعته د صحت په برخه کې خدمات هلته الحمدلله په 0 پوینټ کې عمل ته موجود دي او روان دي. خو دلته د تورخم له دروازې هر ورځ په اوسط ډول زر کورنۍ خپل هیواد ته راستنیږي او په پاکستان کې له دوی سره د شوي ناوړه چلند یاده کوي او له افغان حکومت مرستې غواړي. کورونو والا زموږ سامانونه بار ته راوارتول او راویشړلو او په لاره چې کوم ځای کې پولیس راوتل زموږ نه 5000 2000 3000 د کډې په سر باندې جبري اغستې. دغه بې شرمي افغانانو باندې په پاکستان کې دا زیاتې شروع دی چیرته اسلامي هیوادونه یا مسلمانان دې تپوس دی وکي. زما په خپل وسم یو زوی پلا کې دی په جیل کې دی او نیول شوی دی او زه په خپل نیولې وم ما نه شپږ اتیا زره روپۍ اخیستې دي. موږ دا غواړو د حکومت نه چې دغه کوم افغانان را روان دي دا ټول بې وسي او بې دغه خلک دي دغه سره دې کومکونه وکړي. خو پښتنه دا ده چې د پاکستان له لورې افغان کډوالو ته د ورکړ شوي مودې د پوره کېدو سره به د کډوالو د راستنېدو لړۍ تر دې هم زیاته شي. حکومت به یې د قانوني مراحلو تعقیدنې پورې د میشته کېدنې په پار تورخم کې چمتووالی ولري او که نه په ځواب کې د ننګرهار د کډوالو او بیرته راستنېدونکو چارو رئیس داسې وایي. 12 کسان تقریبا په دغه هفته کې اضافه کړي دي. 14 کسان نور د وزارت نه روان دي. وینه چې تر ماښام پورې 5000 2000 3000 3000 کډوال راشي هغه به ټول زموږ طرف نه راپاس کوي او که د دې نه هم دا هجوم زیات شي 10000 ته واوړي 5000 ته واوړي 10000 ته واوړي دا لنډمهاله کې موږ همدې لپاره ساز کړی چې تر څو یې هلته انتقال کړو او د دوی سب کېدو طریقه او ترتیب هلته برابر شي هغې نه وروسته به بیا خپل ولایتونه خپل ولسوالو لدي. د سیمه ایزو چارواکو خبره کوم کډوال چې بیرته خپلو اصلي مینو ته ستنیږي د کورونو د خرابوالي په صورت کې بیرته د جوړېدنو په برخه کې د یو شمېر مرستندوی ادارو له لورې لاسنیوی او لازمې مرستې ورسره ترسره کیږي. سباون ساحل، وحدت نیوز، تورخم.